وأما السائلة فلا تظهر. يو هذا بردني شو ما تقول أرضي زماسرة معاملاتي زماسرة ربطتي زماسرة وابستقيدة نو أغد طول معاملات ما سرد يو مانا غوالي كسخطة كراش يقول ما تقولي كيش ربا مانا راكا كتكليف براشي جسديو مالي أمات ونالي جربا زمانا التكليف ختم دو ولا بل ذات نشتا ستانا ما سوا ويا تدد طول معاملات ما رب سردي يو هذا بندده چه اغدتا بندتا ابريگي سب معاملات دي اغدتا بندنا واري سخت براشي پا قصو بازانو چمنو کے مندے وئی بندگانو پس مندے وئی پا ما بات درزم تنستیار آگلے دا مال خوراک رکا ما بات دمال تنستیار آگلے دا مال پیسے رکا ما بات دا جامعی تنستیار آگلے دا ما تا جمع واچوا ما بات دا خز تنستیار آگلے دا مال نگاہ اتڑا ما بات دا کاروبار تنستیار آگلے دا مال کاروبار اگورا دا بندہ چھ نور تکلیف پیخکت رازی دا دے چھ تا تا لاز انہیں سے چھ مال خیرات رکا قرآن کے اللہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام مبارک تو فرمائیں وأما السائل فلا تنهر تا تا رب وی تا بندہ دا تا ولاد دے تا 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 ما اترو لے دے فلا تنهر دے مرٹ سولا ورے تمام محترمو نو رب تا ادری کی چھ ربا زما سو قسم مشکلات تی تے حل کا یو هاغه بندگان دی چې هغه انسان نه غواړي انسان ته ودرېږي چې مالا د خوراک او د کانا پینا د پاره سراکه الله تبارک وتعالی فرمایي یو هغه انسان چې د نعمتونو باران مې پکړې دی ورکوونکی دی لاسې داسې کړې توجه به نه خرابوي ما ته ګورې لاسې داسې کړې دی ورکولو والی دې ته ید العلیا وایي په عربي الید العلیا خیر من الید السفلی نبی علیہ السلام فرمایي یو داسې لاس دی د بندګانو چې ورکوونکی دی داسې ورچولو والی دی یو ید سفلی دی چې لاندې لاس والی دی نو الله تبارک وتعالی فرمایي دا بره لاس والا ام پیدا کړی دی او دا لاندې لاس والا ام پیدا کړی دی خو دا بره لاس والا دی په نعمتونو باندې بھرپور دی دله ما نعمتونه ورکړي دي په دې نعمتونو باندې دې سرکش او مغرور نشي الله تبارک وتعالی ستا په زړه کې دا رانه شي چې دا زما در ته ولاړ دی دی زما دروازې ته ولاړ دی کنه زه پورته یم ته دا سوچ وکړه چې دی ستا دروازې ته ودرولې چاره نو زما چې تا دا تصور وکړو ستا په زړه کې به غرور نه پیدا کیږي یا اللہ تبارک و تعالی تابا نے سمرا انعامات کلی دی سمرا نعمتون در کلی دی دا دا نعمتونو دا دی نعمتونو پا بارکی تا مغرورا نشے تا دا تصور وکا چی دا ما سر دو معاملی کی گی یو دا چی دا پا ما بانے چا تا استدراج نی اللہ ما چا تا رانی سنا مثال دا سے دی لکہ یو انسان دغه ته ودرېږي منګک ته لټ خور کي لټ هغه پنجره غوندې ور کوم انعامات یې راکړي دي الله وایي دا استدراج نه چتا مثال یې زه داسې ورکوم لکه یو انسان دی کور کې منګک ته لټ کېښودو او دغه کې یوه ته ښکلې غوښه ایښې ده یې ورته سور ټماټر ایښې دی دا منګک په دې نه دی بس د سوړې نه راووته وخه اولی دا یه سرا سور ٹماتر یا نور چه دا اغی کم لوازمات تی وی اغی اولی دا او دی پنجره تا ننو دا دی خب سر آرام او مزا و لذت بانده دا خوراک گئی دا تا دا پتا نیشتا چه دا زما دا آرام و دا سکون دا پارده که دا زما دا گیره دو دا پارده دی طرف نو تا مالک ولاړ دی دا کور مالک سوٹی الاس کی نیوله دی رسم بندہ تا داس مثال ویم اللہ تعالی گاڑے در کو اللہ تعالی کور و بنگلہ در کڑا اللہ تعالی نعمتوں نہ در کڑا قرآن کے اللہ بندہ زما با کم کم نعمتوں نہ ایر کے خدا دا سے اگڑا چھے استدراج نی اللہ
تعالی نعمتونه درکړي دي دا سوچو کا چې دا خو ته د منګک په شان د ګیرېدو دپاره نه دي دا تصور به کوو چې څنګه ته د منګک ته مالک د ګیرېدو دپاره غوښه ورکړې ده د هغې د لذت دپاره یې غټه پنجره جوړه کړې ده ګیری یې تا تم سوچ وکا ما ته ګاډې ملو دې ما ته نرم بستره ملو ده دا تپوس وکړه چې دا سوچ وکړه چې الله خو را باندې پړې نه دې سسکړې الله په دې باره کښې ما د ګیرېدو منګک والا معامله خو نه ده دا تصور او سوچ تا چېرته کړلې خبره دې پورې